Assalamu alaikum, my dear students. MDCAT course start करो मातास्ता chapter biological molecule. I give a question number 9. Explain the double helical structure of DNA as proposed by Watson and Crick. Answer is Watson and Crick model of DNA that 1953 की दी दा model presented करो. और the day चिकम main points the अगली point number 1. DNA strand चिकम दे दा यो double helical structure दे और दा पर helical form पर double helical form के दा arrange शेवी दी. بیا دا دو DNA strands دي और दा anti parallel तली दी ओबलता. Anti parallel मतलब दा दे چې یو ډایرکشن بره دی د بل ډایرکشن ښکته دی. تاسو کو لږ مالیکولر لیول ته لاړ شئ وګورئ چې دا څنګه انټي پیرالل دي. نو دې سټرکچر ته وګورئ دا د نیوکلیوټایډز پکې دي. د دې سټرینډ دا نیوکلیوټایډ دي او د دې سټرینډ دا نیوکلیوټایډ دي. په دې کې کو تاسو دا فاسفو ډای ایسټر بانډ وګورئ نو دلته دا فاسفیټ ګروپ چې کوم دی دې دلته اٹیچ دی کاربن نمبر 5 او دې خوا چې کوم دی کاربن نمبر 3 په دې ډایرکشن کې دی تللی دی. او کو د بل سټرینډ د نیوکلیوټایډز ته وګورئ دې کې د فاسفو ډای ایسټر بانډ دا ارینجمنټ چې کوم دی دا 5 کاربن بره او 3 کاربن ښکته دی. په دې ډایرکشن کې دا تللی دي. دا دواړه چې کوم دی انټي پیرالل دي ځکه بوث سټرینډز رن انټي پیرالل. بیا د دې دوه سټرینډ په منځ کې چې تاسو دا ډایمیټر وګورئ دا دی 2 نانومیټر. بیا دا سټرینډ چې کله کمپلیټ ټرن والی لکه داسې راغلی دی او دا کمپلیټ ټرن یې اخیستی دی. د یو کمپلیټ ټرن اف ډي ان اے چې کوم دی 3.4 نانومیټر دا لینث دی. بیا یاد ساتئ چې په دې ډي ان اے سټرینډ کې چې کوم نایټروجینس بیس دي اډینین ګوانین تایمین سایټوسینز دی یو بل سره هایدروجن بانډ جوړ کړی دی او دا څنګه اټیچ دي د هغې دپاره یو شارټکټ فارموله یاد ساتئ 8 گرلز کالج. एडिनिन به हमेशा थायमिन سره دو हाइड्रोजन बांड جوړي. ګوانین به हमेशा साइटोसिन سره درې हाइड्रोजन बांड جوړي. بیا د क्वेश्चन नंबर 10 define gene is a sequence of nucleotide as a part of DNA which code for the formation of a polypeptide. No answer. اول نه ته یو simple definition وایم gene دا د DNA یو part دا د DNA یو سیگمنٹ او د دې نه یو پارټیکولر پولیپپټاید چین جوړیږي. بیا لکه ساينټیفیک ډیفینیشن ته راشئ نو دا جین چې کوم دی دا یو نیوکلیوټاید سیکوینس دی د یو شارټ سیگمنٹ اف ډي ان اے او دی به انکوډ کوي د امینو ایسډ سیکوینس کوم چې په پولیپپټاید چین کې موجود وي. جین دا ټرم ویلهلم جوهانسن انټروډیوس کړو په 1909 کې او دا جینز په کروموسوم کې موجود دي. په کوم ځای کې چې دی موجود وي لوکیټ وي د پوزیشن ته وایي لوکس. بیا د جینز چې کوم دی الټرنیټ کاپیز وي هغه الټرنیټ ورژن ته وایي الیل. لکه فار ایگزامپل یو هیومن بینګ دی نو هغه ته د یو کریکټر دپاره یو د جین یو فارم د مدر نه راځي او د هغه جین بل فارم ورته د فادر نه راځي نو دا د جینز کاپي شوي دې ته وایي الیل. سټرکچر اف جین په یوکیریوټ کې یا پروکیریوټ کې وګورئ نو جین سټرکچر د دوه مین پارټ نه جوړ شوی دی. یو ته وایي سټرکچرل ریجنز بل ته وایي ریګولیټري ریجنز. ریګولیټري ریجنز چې کوم دي دا په پروموټر او په ټرمینیټر باندې کنسسټ کوي. پروموټر چې کوم دی دا 5 پرایم اینډ طرف ته موجود دی. 5 پرایم اینډ مطلب دا دی چې دې خوا چې کوم دی 5 کاربن دی او د پروموټر دا کار دی چې د سره آر ان اے پولیمریز اٹیچ کیږي کله چې ټرانسکرپشن سٹارټ کیږي. د ریګولیټري ریجن دویم پارت چې کوم دی هغه ته ټرمینیټر او دی په 3 پرایم اینډ باندې موجود دی. مطلب کوم ځای کې چې د پنټوز شوګر کاربن نمبر 3 راځي هغه طرف ته لوکیټ کوي او د ټرمینیټر ریجن دا کار دی چې دلته به آر ان اے پولیمریز ټرانسکرپشن سټاپ کوي. بیا د جین چې کوم دویم پورشن د سټرکچرل ریجن په دې کې جنټیک کوډز موجود دي. هغه جنټیک کوډز د کوم نه چې یو پارټیکولر پولیپپټایډز جوړیږي. My dear students, remember
यूकैरियोट और प्रोकैरियोट जीन की भी लिटिल बिट डिफरेंसेस था, लेकिन मिसाल के तौर पर द यूकैरियोटिक जीन स्ट्रक्चरल रीजन से तासो गोरे द यूकैरियोटिक जीन पर स्ट्रक्चरल रीजन्स के इंट्रॉन भी और एक्सॉन भी, इंट्रॉन पर की नॉन फंक्शनल सीक्वेंस थी और एक्सॉन पर की फंक्शनल सीक्वेंस थी। बिया को तासो प्रोकैरियोट को गोरे न पर प्रोकैरियोट के ढेर स्ट्रक्चरल जीन जो देशिवी थी और द अगियो प्रोमोटर भी और सिर्फ जीव टर्मिनेटर भी और अगी तवई ओपेरान their MCQs the which cell organelle contain DNA? Option A, endoplasmic reticulum. Option B, Golgi apparatus. Option C, mitochondria. Option D, centriole. The right option is mitochondria. My dear students, remember, द्वदा से सेल ऑर्गेनील्स दी चिप आगी की डीएनए दा यो दी माइटोकॉन्ड्रिया और बल दे क्लोरोप्लास्ट. MCQs number second. In the DNA double helix, where are the phosphate and pentose sugar located? MCQs. Option A, in the backbone. Option B, in the ladder. Option C, in the core. Option D, randomly throughout the structure. Remember, तो DNA strand के चिकम phosphate और कम pentose sugar दी नो आगा पा ladder की मौजूद दी. Ladder सता वही दादर DNA strand दी. दी तो वही ladder और दी center ते वही core या दी तबलनुम वही रंग. न पदी ladder की चिकम दी pentose sugar और phosphate group मौजूद दी. MCQs number third. In a DNA strand, if the amount of guanine is 35%, what will be the percentage of adenine? Option A, 25%. Option B, 75%. Option C, 30%. Option D, 15%. Remember, तमावी लीदी ची एडिनिन हमेशा थाइमिन सर बांड रही 8 और गवानीन चे कम दे हमेशा साइटोसिन सर बांड रही 8 गर्ल्स कॉलेज उस दी के गवानीन दी 35%. नदी मतलब दाशो चे साइटोसिन 35%. द्वारा जितना सो काउंट के दाशो 70%. दाशे द 100 ना माइनस के दा पादिशो 30%. मतलब दाशो चे एडेनिन और थाइमिन चे कम दी दा टोटल 30%. दिया पदी 30 के 15% एडेनिन शो और 15% thymine shoe. It's mean the right answer is 15%. According to Watson and Crick model, which of the following base pair is correct? ब्योमा का सिंपल फार्मूले तराशे एट गर्ल्स कॉलेज एडिनिन हमेशा थाइमिन सर बांड जोड़े, गवानीन हमेशा साइटोसिन सर बांड जोड़े. एडिनिन विद गवानीन नो, साइटोसिन विद थाइमिन नो, एडिनिन विद thymine. This is the right answer. But this is also the right answer. Because gawani hum hum cytosine sara band jode. Thank you very much.